بنام یاد خدا سلام و خسته نباشین هموطنان عزیز، امید دارم جور صحتمند سلامت بوده و بیننده برنامه اقتصاد او پرمختګ باشید. بیننده عزیز، با سلسله برنامه های گذشته که در ولایت قندهار داشتیم، باز هم در ولایت قندهار هستم، ولایت زیبا و تاریخی قندهار. امروز براتون میخوام در رابطه با این معلومات بدم که کیبل یا سیم چگونه تولید میشه. اینجا هموطنان ما سرمایه گذاری کردن، عرق میریزن، زحمت میکشن و میخوان که بر ما بهترین تولیدات از سیم و کیبل داشته باشن. هموطنان عزیز، اولین مرحله کار از اینجا شروع میشه و قسمی که شما میبینید اینا قوطی هایی از نوشابه ها را از سطح شهر و بازار جمع آوری میکنن و میخوان که اینجا سیم یا کیبل بسازن. پس اینکه آیا به خاطر آماده کردن سیم و کیبل تنها قوطی های انرژی باب نیاز است یا دیگه هم مواد نیاز است، از مسئول فابریکه میشنویم و خوشبختانه که مسئول فابریکه را هم با خود دارم. کی داشتان رو بشنویم؟ و علیکم السلام محترم زیم دادالله میوندیم. تقریبا 2018 میلادی کال کې په کندهار ولایت کې د سیم او کیبل په تولیدات باندې پیل کړی دی. په لومړي کې مو تولیدات یوازې لږ سیم او خو په دې وروستیو کې مو د تولید اندازه هم ډېره شوې ده او مختلفو برخو کې مو تولیدات پیل کړي چې د هغو څخه یو د پی وی سي کیبل دی، پی وی سي لینونه دي، په مختلف شکلونو په مختلف سایزونو سره یې تولیدوو. ستاسو په کاروبار کې لومړی کال له همدې ځای نه شروع کیږي، یوازې ستاسو مواد هم د نوشابې دي که نور هم دي؟ نه، لومړنی ابتدا چې زموږ د کار دغه د دغه بټۍ څه کیږي او دا بټۍ چې دی لومړی موږ په بازار کې دغه د مختلف کسانو په مرسته باندې دغه د پیپسي بوتلان یا کینز چې دي دا راټولوو. خام مواد یې همدا دي، همدا رقم روی دی، دغه زموږ تاسې دا زړه لوښي دي دغه دی او د دوو شیانو مکس هو بیا دغه څخه ګوله په لاس راوړو. دلته د ذوب مرحله ده، څه رقم یو مرحله ده او کار باید دلته څه رقم وشي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دا چې د دې نوم د دغه ځای نوم چې دی بټۍ ده او په دې کې موږ د پیپسي کینز د بوتلان راخلو او دغه لوښي زړه لوښي راخلو او ځینې مختلف کیمیکل دي، هغه کیمیکل راخلو، هغه راوړو د په بوج کې دلته دا بټۍ ته ورچو، دا ته کورا ده، د کورې ته ورچو. په دې کورې باندې بیا تقریبا 800 سانتي ګریډ حرارت درجه ورته ورکو، هغه د مبلین په واسطه، هغه د برق په واسطه دې ته ور ورکو. بیا کله چې د دې حرارت درجه 800 سانتي ګریډ ته ورسیږي، بیا وروسته دا د مختلف پیالو په واسطه راخیستل کیږي او خپل مختلف شکلونه ځین جوړیږي، هلته یخی کیږي، د دې وروسته بیا ماشین ته ورکول کیږي. دغه اوسپنه څه موږ ګورو لکه ګیلاس غوندې ده، دا څه لپاره ده؟ دا د دغه ګولې ته دغه ویلي مواد ته د شکل ورکولو لپاره جوړ شوی دی، تر څو دې ته شکل ورکړي، تر څو ماشین ته د هغه د تار ایستلو لپاره اماده شي. دغه اوبه شوي مواد څه ده؟ یوازې دا د انرژي بابو یا د هم د نوشابې قوطي ګانې دي که نور شیان هم شته؟ مختلف مواد دي، دا پیپسیانې چې دي، دا د کم قوطیانې چې دي، دا خو سخت دي، د دې سره موږ نرم مواد ځای کوو تر څو دا سیم او کیبل چې دي ښه نرم راشي، مات نه شي. دې سره یو لړ کیمیکل هم یو ځای کوو. کله څه بیا دا بلیټ آماده کیږي؟ بیا څه کیږي؟ د دې سره وروسته بیا ماشین ته ورکیږي، وړل کیږي لاندې انګړ ته، پریس ماشین ته وړل کیږي، هغه بیا د مختلفو مرحلو په وتلو سره هغه نری کیږي، د ماشین څه وځي په اډې باندې تاویږي او د پی وی سي ماشین دپاره آماده کیږي، بازار ته د مشتریانو دپاره استفاده کیږي. اوس خو دا بلیټ دا ډېر تودې ده، بیا تاسو څو دقیقې باید کیدی سي تر څو سړه شي؟ دا باید د درو دریکو څخه تر پنځو دریکو پورې دی په دغه شکل کې پاتې شي، بیا د دې وروسته دی خپل ځانګړی شکل ځانته غوره کوي، دغه وروسته د ماشین د وتلو لپاره آماده کیږي. دا بلیټ بیا ضایعات هم لري؟ هو، ضایعات لري، په تقریبا په 100 کیلو کې 15 کیلو دا ضایعات لري. بله بیننده های عزیز، قسمی که مسئولی فابریکه گفتن برای از اینکه اینا بلیت آماده میکنن با مدت 3 دقیقه یا 5 دقیقه به داخل از این ماشین ها میگذارن تا که درست سر شود. پس خوب است که ادامه برنامه را هم بیننده باشیم. زید خپل وطن پالنا وکړو، د زخم زړه درمالنا وکړو، راځي چې بیا سمي جنت ری جوړ کړو، یو کور د مینې محبت ری جوړ کړو، یو کور د مینې محبت ری جوړ کړو، د دې وطن د ښکلا ګانو ډېوې یو څه. بله بیننده های عزیز، ادامه برنامه است و قسمی که شما در ابتدا دیدین آهنگرتون ضبط ساختن، بلیت آماده کردن و میخوان که در این قسمت برای شما بلیت سیم بسازن و همچنان کیبل. و چی خوب است که در رابطه با یکی از بلیت میخوان که چی چیزهای آماده کنن و چی کار میکنن از خودی برادر بپرسیم و اگر صدای مرا درست شنیده نمیتونید معذرت مرا پذیرا شوید، چون اینجا فابریکی است که تولید سیم و کیبل است، سر صدای ماشین آلات بسیار زیاد است و ما با دکسی مرا درست شنیده نتوانید معذرت مرا پذیرا باشید. پس چی خوب است که از برادر بپرسون در رابطه با کار خود بر ما بگن که فعلا میخوان که کدام کار انجام بدن و چگونه کار خود انجام بدن. سلام و رتا استاد. و علیکم السلام، بخیره؟ دا کوم کار ده؟ دا کار ملیم دی. سر رقم دا کار سر رقم کیږي؟
دا خو نل ملم دې سم جوړیږي تل په بټی کې بلیږي روی دې مثال روی بتلاندې بار بیا مردا څو لازم جوړ بیا سم دې جوړو دغه احساس ماشين صدا لکه تندور غوندل دا چلو پردا دا ګوله ګرمونه چې ګرم نس ماشين نس استلې په کوم درجه حرارت باندې دا ګرمیږي بس نو لاس نور ورکه دا سینه چې لاس نور ورکه درجه خو نه مانی رسن ګرات نه لري چې مثال مې ورته وګورو نه لاس نور ورکه چې بس لاس پر ورسې سړې سوځي او د دې حرارت سره د ګاز په واسطه باندې دا و د ګاز په ګاز دی دغه پکا ده دا ګاز تاسو د نورو غوړ څه د دبا سره نږدې کې دا بیا تاوان رسې ساس کار کې اوس یې نو څنګه په نو وسکلې ری بیا نو لاس نو ورسې جلته مجبور شي په غلطه دې نږدې درو bale bin da hadis qismi ke کارگرای کنجا بودن کار میکردن و برما گفتن برزی که بلیت هم میخوان آماده کنن گرم میسوزن و میخوان به داخل از این ماشین بیندازن تا به شکل تار یا به شکل سیم اینا را آماده کنن و بسیار عالی است. ببینید ها عزیز، پارت اول برنامه اینجا به اتمام میرسه. پس خوب است که بخش دوم برنامه را برای یک وقت خیلی کوتاه بیننده باشه. ببینید ها عزیز، پارت دوم برنامه است و قسمی که شما را تصویر میبینید اینجا میخوان که سیم آماده کنن. پس خوب است که ما از اینجنر صدا بپرسیم در رابطه با گرما بودن که فعلا چند ملی سیم میخوان که آماده کنن. اینجنر صدا محترم سلامون و نیک هیله وقت مفخر کدش زان را پیژنه زار در جلیل دا بارو استاد فاسیف خپل دند تر سره کوم دا دی بارو کار کوم د المونیم کم کم چې ماته د پرس نه 200 ملی 15 ملی تار راسي بیا زه 15 ملی نه ونې سترشل ملی پورې دا تار نه کوم او موږ د تار کپیتم ډیر ښه ده ډیر نرم ده تقریبا د ورځې موږ 400 کیلو مال تر سره کوي سو انجینر صاحب محترم نو دا تار یا داسي ولې نری کیږي چې لپاره دا خدای صدا چې کم ټیم غټ سایز موږ جوړ کو به موږ دی بارو په وجه باندې د مال په ډایانو کې خپل سایز تر سره ورسو یعنی کم ټیم یو تر 15 ملي سو غواړي 10 ملي سو غواړي 15 ملي سو غواړي هغه په دې ماشينانو باندې خپل سر ته رسي ډیر ښه دا 100 ملي سین دا تقریبا یو سلو 10000 تا ده دا ماشین نه سده ټول یو کار بل لري که فرق لري یو بر سره دا هر ماشین چې د خپل دند تر سره کوي یعنی به یو ماشین باندې اته نمبر اډای موږ ورته لګو بل ته بیا نه لس لګو دا بل ته چې بیا راسي دولس ډیر لس لګو هم دا رقم د خپل نمبرونو په خپل سایزونو کې د عمل په دې ماشینانو نه راځي کی په دې فابریکا کې یوازې د المونیم سیم ماده کې که خیر المونیم سیم خو اوس په لاله روان ده او لیکن کوی سو چې د میسو کارم شروع کو ډیر زر در زره دا سه ام دا اوس ام دکی دا د المونیم سیم ده دا د المونیم سیم ده بالکل صفا ډیر نرم کله ستا سو غواړی سه مثلا ام دغه سیم اماده کی دا د ماشین په واسطه باندې هم دا اوس موږ سو ماشین چالان ده کنه دا نو که مثلا خدای دې کی برق لار شي یا ماشین خراب شي دا به تاسو کار برق توان رسي نه چې برق لار سه ماشین خپل خاموش سي بس ترغو موږ انتظار ورته کو چې کله برق راسي برته خپل بټن و یو مال چلیږي نه تارش کیږي نه موږ ته تاوان رسیږي نه ماشین ته تاوان رسیږي او که تاوان یې ضایع ته مور رسیږي بیغه او بکیږي او هغه خو بس چې اوس چې پریسي ډیر تاوان یې داده چې دی وش کیږي چې وش کیږي بیا موږ په دا ټانکا ماشین باندې برته سره ټانکا کو برته ټانکا کو صفای کو یعنی یو سره کو بیا چې کم ټیم اخوا دې پی وی سی انګر ته د عمل ورسیږي هلته کپیت بیا د سمی ټوټې ټوټې نه ټول سره یو رقم ته تر پایه پورې یو لولې دغه ماشین بیا څه کار لري دا ماشین د اخیری د مال فاینل کې دا ذریعہ ده چې کم ټیم کم گیج وغواړو چې فاینل سی هغه په دغه دوه ماشینو فاینل سی بیا موږ دا بنډلې جوړې کو وی تړو بیا دا ځي بلې بټۍ ته بیرته بیا نرمیږي بیا چې راسي بیا د ګوټکانو پروسس کیږي چې دا د پروسس وسو بیا دا ځي د پی وی سی انګر ته بیا غلطه د پی وی سی کار شو تر سره کیږي ډیر ښه بلین دا هغه قسم کې شمار تصویر مبینید سیما گرفتن آماده کردن و قسم کې جنر سب گفتن بسیار میخوان که نازک آماده کنن و اینجا میبینید که بسیار زیاد است سیم زیاد است اینجا و اینا برای که سیم آماده میکنن میخوان که به مرحله دیگه برن و برای میخوان که خوش بسازن اینجنر سیم مطالب نتاسونه او رو او سیم کمال آماده ده که خیر دا سیم آماده ده دم تقریبا آماده کی گیل دا اوس آماده ده دا پاینل ده 15000 تا ده ده او هغه سٹاک ده هغه سٹاک موږ جوړ کړی دا دی وی ورځی کار ده د موږ په ماشینانو باندې د ورځې تقریبا 600 کیلو مال موږ د ورځې تیاروي نو انجینر صاحب محترم تاسو ولسه دغه سیم مکمله توګه باندې آماده ده نو دا خو پوښ نه لري که دا همداسې خرڅېږي دا څه رقم در ستاسو کار دا خو بیا تر د دوکاندارانو پورې خپله هغه لري څوک یې لغړ غواړي څوک یې پی وی سي والا غواړي
څوک متراج غواړي لغړ متراج هغه چې څوک لغړ په ګوټکانه غواړي په ګوټکانه باندې موږ ورته جوړو او چې کله پی وی سی والا وغواړي بیا د پی وی سی په انګر کې پی وی سی پی چړاو موږ پی وی سی پوخ ورکو بیا علی جان اسخر خواهش میکنم که همتا ایسای سمار تعقیب کو و میخوایم که ببینید های عزیز این ماشین هم با تصویر بکشانیم که بخاطر چی است و انجنر سبا مصروف کار است و میخوایم که برما شما معلومات هم بتا انجنر سبا مطرم لطا سنه ارو دا چمال پاینل سی بیا چی بطی دلار سی لبطی چرا اوزی تا پایسا وی یعنی اگر دیر نرمی دیگه کپیت دادا چی کم تیم بیا برک بدی که زی مشکل نجوری نه داتار بیا شکیگی دې کپیه چې بیا 100% دی اوکه بیا پاکستان شي نرم نشي بیا صفر لري چې سازګر بیا چې د برق مصرف هم زیات پر راځي او تارم شکیږي او آرام نه کې اشغال کیږي دا بیا چې دا دلته ار د پی وی سی د پار خپل ګټه کم بدې مشنان باندې ټول یو سر کیږي 400 مره ټوټي ټول یو سر راځي یعنی بیا ګرا کوم خپل مشتری ته نقصان نه جوړي دا ټول یو سر کیږي بیا زیال ته خپل متراج باندې 400 متراج وګوري هغه مره د مکی بله بنینده ها عزیز سیستم ماشینری که از در هر کار در هر تولید بسیار مهم است و ما از خاطر برتان میخوایم که سیستم ماشینری را بیشتر به تصویر بکشانیم و از همکارم خواهش میکنم که ماشین دیگر هم برتان به تصویر بکشانه و از انجینر سمی بسو که او ماشین به چه خاطر است انجینر سمی محترم دا ماشین به چلو پرده تا چه مخ که کل من سوال او که چه دا عمل پوکیگی او کل غرم زی نو هغه دغه ماشین ده چې کوم ټیم مشتری لغړ مال وغواړي یعنی بغیر پی وی سی وغواړي چې پی وی سی نه په همدې د سارا لپاره یا سارا ګراکان لپاره چې دا تر تازه کیږي هغه همدې لغړ ورته جوړیږي بغیر پی وی سی انجینر صاحب سیم خو په خاصه توګه باندې آماده شو موږ کتل سوال ته شل ملي سیم او عادل تر څه به خینه راځي یعنی یو ملي دوه ملي سیم ده ورسره لاغې نه بس کیږي تر دې زه پوری دی ما او زه پاتر پای ته رسیږي بیا دی پی وی سی انګر ته بځي پیوسی انگار تا؟ استاز ده. آقا بیا بل انجینر صاحب ده. آقا بیا دی پیوسی باره که تا با معلومات داری که. بله بینید ها عزیز. انجینر صاحب واقعا این نقطه بسیار خوب اشاره کردن که بارت یا بخش را که ما مربوط داشتیم و اینجا کار میکردن بر معلومات داد و بخش پیوسی را میخوان که یک سال دیگه بر ما معلومات دادن. پس چی خوب است که بارت سیم برنامه را برای سند تصاویر کوتاه و برد یک وقت خیلی کوتاه بیننده بارت سیم برنامه هم باشه. تیرو تیر بشو هم دای وخت دی فرصت یې وګڼو فرصت ری جوړ کړو لا تیرو تیر بشو هم دای وخت دی فرصت یې وګڼو فرصت ری جوړ کړو راځي د خپل وطن پالنا وکړو د زخم زړه یې درملنا وکړو راځي چې بیا سني جنت ری جوړ کړو یو کور د مینې محبت ری جوړ کړو یو کور د مینې بلنده های عزیز ادامه برنامه است و قسم شما رو تصویر میبینید اینجا میخوان که پی وی سی آمده کنند و ما از انجینر سو میپرسیم که در رابطه بایی بر ما بگن که پی وی سی یا پوش اینا به چکل آماده میکنم ولی در ابتدا چی خوب است که امراش معرفت پیدا کنم و خود برام معرفی کنم سلام انجینر سو کدش زن را پیشنید و علیکم السلام تو رو خیلی جوری دیکی خب من گرده و دیش کلو چاک ده اینجا دول سنیم ریزن ده او دریس تابلیزر ده دریس و گرامه 300 ګرامه ټیټانیم دی او 300 سټریک دی او 300 هغه دی کمپلیکس دی انجینر صاحب دا کوم مواد دی اوس په دې ماشین کې دا اوس دې کې روان چې دی دې ته وایي د المونیم دانه د المونیم دانه روانه ده دا په دغه طریقه سره جوړو چې لس ډیو پی دا او چاک دی دیرش کیلو دولس نیم ریزن دی او 200 ګرامه رنگ دی نو دغه ماشین چې دی پخی د به خو په هغه سره پخې بیا دغه ماشینې اوباسي بیا برې دې نه هلته پوخ ورکوي پوخ چې ورکوي نو هلته زیاتره وخت که دې کې لږ ګډ وډ شو نو مال خرابیږي خو دا اوس لکه دغه مواد دي که نه دوه 200 ګرامه رنګ دی دا مو راچولو مکسر ته او دولس نیم ریزن دی رنګ څه لپاره اچول کیږي رنګ دا خو دا مواد سپینې نو رنګ چې ور واچوه هغه خپل رنګ اوباسي هر رنگی که شینی که زیر یا بی بس دا رنگ اندی مکچر که بیاغا کو بس دی سر گرده مکس که دیتا بیا خام مواد رازی دا کابل نا
او دا خام مواد ټول زموږ د هواد نه ده نو دا نه ټول نشته ده دا رسن چې کوم ده د بل زین راځي چین راځي او ډیوپیس دا غد پاکستان راځي یو نوې فساد خو زموږ د هواد نه ده او دا چاک سي دا خپل لرو پس رنگونه خپل مو دي او دا ستریک سټابلایزر د دام د بار هوادونو ناراضي نو بس دغلته سر مکس کو دغه ماشين ته اچو دلته به سر غړو خو یو لس منټه 15 منټه وخت ورکو هغه نه بعد به د زب خپل په پویګم زدا ولا پوښ شو یا خام ده دا بس به نو بل زت ورکو بل ماشين ته کنه هلته چې ورکو هلته به صحیح ده نه تر جوړي خام خاص خدای نه خسته یو څه نه څه به خرابي به غټ مشکل به کې راځي په دې سره باید هر څه سره مونږ خپل استادیم کړی دا غم کړی دا نو یو څه ناڅه اوس ښه ان شاء الله دا علم کار پر روان کړی دی د نن د هغې قسم کې انجینر صاحب گفتن در فابریکې کې مواسم 90% مواد خامشان از کشور زیبان مال افغانستان است و اینا در ولایت قندهار تولید سی و کیبل دارن ببینید ده حدیث وقتی که ما در کشور زیبای خود افغانستان 90% از مواد خام ما در یک فابریکه وقتی که ناکار میگن از کشور میمون باشه ما گفتم میتونیم که از اثر و کوشش تلاش های حکومت امارات اسلامی است که گام به گام با صنعتکاران زحمت میکشند تلاش میکنند و میخوان که تشویق بسازند صنعتکاران عزیز تا بتوانند که بهترین تولیدات داشته باشند بیشتر سه مثلا میتونم تاسو نه اورو پدې ماشین کې بیسیک کیږي دې ماشین کې به پاس هغه غته وراچو اندا خام مواد لکه کنه دلته په خي بیل ته وراچو بورډر ده هلته چې وراچو نو به مخ کې دای د سیستم ده د برق په وځ سره هغه کیږي دا پخیږي چې دا پوښ شو بس سال ته به وباسي بر چې وباسي ته به بوجي کچو بر هغه ماشین ته بیل ته بل پوښ ورکې دلته به ورته حرارت ورکول کیږي دلته حرارت ورکول کیږي د خپل حرارت سیستم ده چې کی کاوټیټ ګار دا نه چې دا په خپل حرارت کې پخواله کوي واغه کوي نو دا ان شاء الله د سی هغه ده او پاس د کوپی کې زده دی کې پاوډر روان دي ان نه بیل ته هیټر مسله ده هغه برق د کوئی برق په وزت سره د خپل بخې د مواد نو هغه به مخ کې دای نه وباس او دا ماشینری سیستم سدا بیا د کوم هیواد نه ده نو دا چینای ده لکه چې دا چین هیواد ده بله ګرین ده هیز ما گفتم میتاریم اثر و کوش تلاش حکومت امارات اسلامی میکنه بعد در بخش صنعت و تجهیز صنعت کاران امید داریم که یک روز بتوانیم که همین گونه ماشینالات هم در کشور خود تولید کنیم از انجینر سمه بسم در رابطه با این مواد بر ما بگن که کدام مواد است انجینر سمه محترم دا کوم مواد ده دا وس پوښ پی وی سی ده دا د المونیم په نوم سره دی المونیم ته پوښ ورکول کیږي دا وس پوښ ارڅ دې کار خلاص شو دا بهغه ماشین ته ورکو بر بل ته دې ځنه نور کار خلاص شو را پوښ شو با پرسلان کې اچو پرسلان بل ته ځي ډیر زیاته مننه بس مننه خیر سي تاسو د نهایي حدیث قسم کې انجینر صاحب گفتن مواد خام گرفتن اونا گرم ساختن پخته ساختن مکمل آماده ساختن و آهسته آهسته میرسیم به مرحله بسیار اساسی و مهم و در این ماشین ما میخوایم که امرا با مسئول از این ماشین صحبت کنم نوم محمد فرید محمدی دیا او د پی وی سی ماشین د استاد په حیث باندې دلته د دوی سره کار کوم موږ غواړو کله چې دلته موږ المونیم جوړ کړو د المونیم نه دلته پوښ ورکول کیږي هغه د یو نیم ملي څخه نیولې بیا تر شپاړس ملي پورې موږ کولای شو چې مختلفو توزنو کې مختلف ملي کې موږ لاینونه جوړ کړو او بازار ته عرضه کړو د بازار تقاضا په اړه باندې دغه ماشین د څه کار بند لري دو کار خود لاین پوښ کول دي څه وخت چې موږ المونیم جوړ شي نو المونیم دلته راوړل کیږي بسته کیږي د پی وی سي مواد ورته جوړیږي د پوښ مواد هغه هلته اچول کیږي په داخل کې حرارت په واسطه باندې دوی نرمیږي نرمیدل نه وروسته دلته د دغه ډایي په واسطه باندې کوم رقم چې موږ وغواړو یا د خلکو تقاضا په لحاظ باندې موږ مواد ورته برابروو او پوښ ورکول کیږي مواد راوځي بیرون ته په لاین باندې د پوښ په شکل باندې راځي اوبو ته اوبو کې سړیږي تر څو د څه شته تصادم په وجه باندې ته زیان ونه رسیږي همدغه سه مخکې په سیدي هغه ته به بندال ورنه جوړیږي برنده حدیث واقعا بسیار عالی است شما را تصویر میبینید که این قسمت از لاین که از فقط سفید است مواد است که درست تکمیل نشده و هنوز مراحل دیگه شما مونده ولی شما ببینید که به طرف لاین توسط می یک دایی یا ماشین که از حرارت میتن و میخوان که کوش برای گفتن واقعا بسیار عالی است دغه سیستم دغه ماشینری شلو پاره ده اول تل ده به اوبه مون گور ده اوبه شلو پاره ده اوبه خو د لاین د خول په خاطر باندې دی چې کله دغه لاین ګرم وي دا یخیږي ته څو چې پوښ ته زیان ونه رسیږي او دغه کوم شای چې تاسو وینئ دا پینل بورډ په نام باندې دغه مختلف درجه د حرارت ته په هیټران تل کېدلی دي د هیټر په نام باندې ګرم کون ورته تل کېدلی دي چې هغه مختلف درجه لري کوي 180 درجه 190 180 90 او 195
دا په دغه درجه د حرارت کې دوی ویلې کېږي، مواد نرم کېږي، ویلې کېږي تر څو هغه په سیم باندې د پوښ په شکل باندې بیرون ته راووځي. همدغه سیم چې دا څو ملي ده؟ دا 3.25 ملي دی. نو د دې مقاومت بیا څنګه ده؟ مقاومت انشاءالله بالکل صحیح دی، ځکه چې موږ ټول مواد هلته خپله په داخل د خپله کارخانه کې جوړوو، په خپل لاس باندې جوړوو. نو د هغو مقاومت او کیفیت ته موږ خاص توجه کړې ده او هغه انشاءالله بالکل مطمئن دی. دغه ماشین بیا څه کاربرد لري؟ د ډبک خو موبایل چولې دي، کله چې د لاین په داخل د اوبو کې راځي نو دی ګرمېږي، اوبه ګرمېږي، د اوبو د ګرمایش هغه تبدیل شي، باید دی ذخیرې ته ولاړ شي، ذخیره نه بېرته بیا واپس راشي ټانکۍ ته، تر څو پورې هغه حرارت درجه ثابته وساتل شي. نه ډېرې ګرمې نه شي، که ډېرې ګرمې وي هم لاین ته بیا مشکل یا تاوان رسېږي. او دغه کوم ماشین چې دی، دا د هوا ماشین ورته لګېدلی دی، هو دا وړکی ماشین، دا د هوا د ماشین په نام باندې، تر څو دغه اوبه چې په ده باندې راځي د اوبه دلته وچې شي. او د دې نه کله چې مخکې ځو د پرنټر په نامه باندې چې کوم ماشین لګېدلی دلته پرنټ پرې باندې ویل کېږي، هغه نوم یا لیکایي پرې باندې کېږي. او د ده هغه ملي لیکلی دومره ملي دی، او په عین زمن کې متر ورسره یو ځای کېږي چې څو متره دی، تر څو بنډل مشتریان په اسانه توګه وکولی شي چې دغو متر معلوم کړي چې 100 متره دی یا 200 دی یا 500 متره دی. دغه نوم مشخصات دا ټول بیا په یو متر کې کېږي، متر په متر باندې یا هم په ټول بنډل کې؟ دا په هر بنډل کې، که بنډل 200 متره موږ غواړو 200 متره جوړول شي، په متر کې دغه نوشته پرې کېږي، د موږ خپل د کمپنۍ نوم پرې باندې لیکل کېږي، او عین زمن کې متر ورسره لیکل کېږي. دلته معلومیږي کله چې یو متر لاین ځي دلته ورسره اوړي چې یو متر پوره شي، 2 متره یا 10 متره په دغه لایزر کې یا په دغه ماشین کې؟ هو په دغه کې دا معلومیږي. او هغه وظیفه د پرنټ چې ده، هغه بیا د دغه ماشین وظیفه ده، د پرنټر وظیفه ده چې دلته موږ اوس هغه ته خپل نوم لیکلی دی وینې، دا د موږ خپل د کمپنۍ نوم دی چې ورته لیکلی دی پرنټر کې، پرنټر هغلته امر ورته کوي او په متر کې پرنټ پرې باندې لګېږي، تر څو مشتریان اسانه وکولی شي دغه متراج معلوم کړي. دغه ماشین بیا څه کاربرد لري؟ د ماشین نوم د کانویر په نامه باندې دی، نوم یې کانویر دی. کله چې موږ هغلته سیم بسته کیو، دو خاص وظیفه د لاین را کش کول دي، د هغې ماشینه د لاین کش کول دي، تر څو د هغه طرف ته ولاړ شو، پسي لاین به را کش کوي او بیا به ځي د بنډل په طرف باندې. دا پلاستیک پوښ موږ دې په خاطر وکړو چې دی د دوړو نه محفوظ وي، د ګرد نه محفوظ وي، او د نورو څه خطراتو نه دی محفوظ وساتلی شي. بله، بنین نهایت سیم شمار تصویر دیده به صورت مکمل تیبل آماده شد و شما میبینید که بسته بندی هم کردن، پرس کردن پوشا. و چیکم است که در این قسمت برنامه با مسئول فابریکا صحبت کنم در رابطه با کاروبارشان، تولیداتشان، صادراتشان، اینا بر ما چی گفتنی دارن؟ موږ تقریبا د دې فابریکې د فعالیت پیل تقریبا 15 کال د مخه کړی، په 2018 میلادي کال کې. په لومړیو کې مو د تولیدات اندازه ډیره کمه وه، او اوس مو د تولیدات اندازه نسبت په دې وروستیو کې ډیره زیاته شوې ده. غوښتنه د مشتریانو ډیره ده، د وطنوالو د دې تولید غوښتنه ډیره ده. موږ نشو کولای چې په کافي اندازه تولید وکړو. اواز موږ سره یو لاړ ستونزې دي چې هغو څخه ډېر عمده ستونزې، یو د برق او د برېښنا مشکل دی چې په کندهار کې متاسفانه موږ برق او برېښنا به ډېره کمه اندازه لرو. یو خو ډېره کمه اندازه ده، تقریبا 6-7 ساعته تر 8 ساعته پورې د برق په هغو کې ډېر جټکې وي، یعنی د برق اندازه ډېره کمه ده او مشکلات ته برق ډېر لرو. که چیرې برق موږ ته زیات کړل شي، موږ خپل د مال اندازه چې د خپل د تولید اندازه چې د هغه زیاتوو، مشتریانو د تقاضا وړ موږ تولیدات زیاتوو. صادرات مو څنګه ده؟ نور ولایت صادرات لري؟ تقریبا د افغانستان 15 ولایتونو ته خپل تولیدات استو، او په دې وروستیو کې د مشتریانو د تقاضا وړ ګرځېدلی دی. تقریبا کیفیت یې هم تر بهرنیو هیوادونو تر تولیداتو زیات دی. پی وی سي همداشان خپل سیمه او کیبل د نرموالي ته کیفیت چې دی ډېر زیات صحیح دی. ډېره زیاته مننه سو وخت هم ورکړ. مننه علامه آباد لپاره کامیاب. بله بنینده های صحبت رئیس به هم شنیدیم که در رابطه با کاروبارشان بود و برنامه گفتن که بهترین تولیداتی از کیبل و سیما در آن واقع انسان بسیار خوشحال میشه که در ولایت زیبای قندهار هموطنان ما اینجا سرمایه‌گذاری کردن، زحمت میکشن، عرق‌ریزی میکنن تا بهترین تولیدات رو داشته باشیم. بنینده های عزیز، برنامه اقتصاد پرمختگ باز هم در افقهای بعدی در ولایت زیبای قندهار و علمان خواهد بود و شما خواهش میکنیم که تا برنامه بعدی که باز هم در خدمت قرار میگیریم. شما را به خداوند یک تا بینیاز مشکار و وقت اوقات من خواهی بقیه برنامه های تلویزیون ملی افغانستان را فراموش نکنید.